زه په خپله باندې یو دستاربندۍ لتلی وم او قاري صاحب چې کله د شاګردانو نومونه اخیستل نو په دې منځ کې په ژړا شو او بالکل خبرې ترېنه نه راوتلې. د یو طالب العلم نوم یې اخیستلی نه شو، غریب نیسلی و، ډېر وخته پورې لاوډ سپیکر ته ولاړ و، ډېر زیات یې وژړل. بالآخر هغه طالب العلم یې راوغوښتلو، ما ولیدو هغه نابینا و. دستاربندۍ نه بعد مې قاري صاحب نه تپوس کو، قاري صاحب تا چې خپل شاګردان راغوښتل او د دې بچي د نوم له راورسېدلې تا ډېر زیات وژړل، دا ولې؟ ما ته وی مفتي صاحب وی دې هلک به زما نه روزانه یو صفحه نوی سبق یادو. نو ما ته یو وخت کې ووی چې قاري صاحب ما ته دا سبق سوا کا او ما ته دوه مخه سبق وایا. ما ته نه تپوس وکړو بچیا نوی سبق ډېر مه وایا، سبق به دې کچه پاتې شي، لہذا رستو به درنه بیا یریږي. وی ما ته وی چې قاري صاحب زما مور ده او زما د مور ډېر لوی ارمان دی چې زما دستاربندي وویني او د هغې په ژوندانه باندې زه د قرآن کریم ختم مکمل کما. زما مور ناجوړه شوې ده او زه چې راتلم نو ما ته هغې ووی چې بچیه د مرګ او د ژوند پته نه لګي، خو زه د ژوند په داسې حالت کې یم لکه چې زما ډېر ژوند نشته دی. قاري صاحب ته دې ووایه چې سبق درته د یو مخ په ځای باندې دوه مخه وایي چې ته قرآن زر ختم کې او زه هغه ورځ ووینم چې تا په سر باندې سپینه پګړۍ تړلي او د قرآن هر دې په غاړه کې او حافظ قرآن بچی راله په کور را دننه کېږي او زه دې په تندي باندې ښکل کم. فرمایي د الله فیصلې وي، دې ماشوم بچي د قرآن پاک ختم لا کړی نه و، 2 میاشتې د ختم ته دستاربندۍ ته پاتې وي چې هغه مور یې وفات شوله، پلار یې مخکې مړ و او مور یې ورپسې وفات شوله. نو نن چې دستاربندي وه، پرون دې طلباو ځان له کپړې برابرولې، وسکټې برابرولې، پټکي برابرول. دا حافظ صاحب دې سیټ ته ناستو، وی زما په نظر شو دې قاري صاحب راته ووي. ما ته نه تپوس وکړو حافظ صاحب ته ولې ځان له کپړې نه برابرې او پټکې نه برابرې او ته ولې داسې خفه ناستې؟ وی دې په ژړا شو او ما ته وی چې قاري صاحب زه چاته خپل ځان ښایسته کما، پلار مې مخکې الله اخیستی و او زړه کې مې دا پرته وه چې خیر دی کو پلار مې نشتی، مور خو مې ژوندی ده، نو د دستاربندۍ نه وروستو به سیده خپل کور ته لاړ شم نو مور به مې راله مبارکي راکي، هغه د پلار هغه مینه به راله مور راکي، خو زما خو مورم وفات شوله. نو خلق به د دستاربندۍ نه وروستو هارونه غاړې ته ورچي او د خپلو خپلوانو د مور او د پلار ته به ورته غاړه وځي. او قاري صاحب زه چې کله دستاربندي زما وشي زه به اول زم د خپل پلار قبر ته به ودرېږم او بیا به زم د خپلې مور قبر ته به ودرېږم چې داجي مورې ستاسو د زړه لوی ارمان الله نن پوره کو، خو کاش چې تاسو په دې خوشحالۍ کې زما سره شریک شوی وی. قاري صاحب راته ووی مفتي صاحب د دې نه لویه د خفګان خبره دا ده چې دا ماشوم دی نابینا هم دی، نو ده راته ووی چې خلقو به کم از کم د بل چا خوشحالۍ خو لیدلی وي، نو زه پلار مې هم خوشحالي ونه لیدله، مور مې هم خوشحالي ونه لیدله او په خپله خوشحالي نشم لیدلی. الله په سترګو باندې ړوند پیدا کړی یم او نابینا یم.